وركبانا لا يسألون أخاهم حين ينذرهم في النائبات على ما قال قرآنا لكن قومي وإن كان ذوي عدد ليسوا من الشر في شيء وإنعانا يجدون من ظلم أهل الظلم مغفرة ومن كتاب أهل السوء إحسانا وأن ربك لم يخلق لخشيته سواهم من جميع الناس إنسانا فليس لي بهم قوما إذا ركبوا شد الأغارة فرسانا وركبانا. بسم الله الرحمن الرحيم. قوم إذا الشر أبدى نادليه لهم صاروا إليه زرافات ووحدانا. قوم دا اسم جمع دا، یو جمع دا یو اسم جمع دا. دا جمع او دا اسم جمع دا دواو اطلاق پا سلاساو پا مافوق دا سلاساو بانی کی گی. فرق ادا دے کہ دا جمع دا پارا مفرد من لفظی وی لکا مسلمون جمع دا مسلم دا، ناصرون جمع دا ناصر دا. فدی دا پارا مفرد من لفظی شتا. او اسم جمع سو قسم دا، یو دا قسم دے چی دا اخیر پارا مفرد اصلا نئی ایا ورلوی و من جنسی من لفظی نوی، من لفظی نوی لکا دا رجال جمع دا امرؤن دا من غیر لفظی، نساء جمع دا امراتن من غیر لفظی. او قومون دا داس اسم جمع دا چی لدید پارا مفرد دانش کرے اطلاق ہے پا سراساو پا مافوق دا سراساو بانی دا چی. نو قوم اسم جمع دا، جمع اقوام رازی. اس قوم وہی ستا دیکھ دو قول دی. یو قول داری چی قوم رجال تا ہوئی فقط، نارینو تا ہوئی زنانو تا قوم نشوی نہیں. او پدی دلیل دا قول لباری تعالیٰ نے سورہ حجرات کے اللہ تعالیٰ فرمائی دی یا ایوہ الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکون خیرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان یکون خیرا منهم. بعد سورہ حجرات آیت دلیل لے پدی خبرات کی قوم رجال توائی بولی کہ قوم رجال اناس غور توائی. نبیا ذکر دے نساء پس دا قوم نا دا مصدرک دے، ذکر دے نساء پس دا قوم نا دا مصدرک دے. اگر کہ قوم دو تو ہی کرا ندا ہے کہ کریمہ دلیل لدی خبری کہ قوم رجال تو ہی فقط. آیا لگا دا قول لشاعر شم ولا ادری ولست اخال ادری اقوم آل حسن ام نساء، اقوم آل حسن ام نساء. دل تبیا ذکر دے نساء پس دا قوم نراغل دے دار دی دلیل دے کہ قوم رجال توالی. اس کے در بانا سوک اشکال کی کہ قوم رجال تویل قوم موسیٰ علیہ السلام، قوم عیسیٰ علیہ السلام مثلا آخو یواز رجال لو، آخو رجال اناس دارو. تو جواب پدا کرے کہ اطلاق دا قوم فنصابہ میں تبعان نے قوم اصلا رجال توی او اطلاق ہے فاناس بان بھی تبعان او دی رجال تا قوم ملوی دا تسمیہ بالمصدر دا قوم اصل کے مصدر دے قام یقوم قوما ادریدل. او دی رجال تا ذکر قوم ہوئی دی انہم قائمون بتدابیر امور النساء. دخل دی سمر ضروریات کی عورت تھوڑ سری برابری کرا فدی وجہ رجال تا قوم وائی. دا یو قول نہیں او دا راجح قول نہیں. اور دوان قول داری کہ دا قوم اطلاق پر رجال اناس دو دانی کی دا دوان قول نہیں. راجح قول دارون بنے دیں کہ قوم رجال توی فقط او کہ اناس توی تبعان ہوئی. اذا الشر ابدا ناجلیہ لهم
ان اذا دواړه دا ظروف دي ان اذا دا بیا اذا او ان کې دا فرق دی ان په امور مشکوکو کې استعمالیږي مشکوکا ان جئتنی اکرمتوکا کته ما قرار دې زبرستا عزت وکما او د درات الله شکمن دي راځي که راځي او اذا په امور یقینیو کې راځي اذا السماء فطرت فاذا الكواكب انتثرت دا ټول څه یقیني دي کنه نو اذا په امور یقینیو کې استعمالي شر ضد خیر دی فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره نشر مقابل لخير شر جمع شرور راضي شرورا شر يشر او شر يشر او شر يشر فعل ثلاثي مجرد بارشفت بابونه دي رنبانو دریو ابواب تو اصول وائی اصول الابواب ام الابواب دعائم الابواب علی روستانو دریو تا فروع وائی دا اصول ندی دا دریو والو ندی او دو معنی دی دا شر شروع شر کول ادوام شریر کی دل چی دا طبیعت دوشی چی شر کی دا شر دلتا شر پا مانا دو جنگ سر دا حرف سر دا جنگو با شر دا کرا دا شر پا مانا دا حرف جنگ سر ابدا ناجزیه لهم ابدا یبدی ابدان باب افعال لے مجرد بدا یبدو بدوان بدا یبدو بدوان ظاہری دل باب کیف کان بدو الوحی الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بخاری رمانے باب دادا باب کیف کان بدء الوحی یا بدو الوحی نبی علیہ السلام تداوح سنگ دار شوا نو بدا یبدو بدوا ظاہر دل او دغ بدا یبدو دی که مصدر یا بداوتا راشی نو بیا بادیه باندی توی بادیه باندی توی نو بدا یبدو بداوتا باندی طرف تطلل بانڈا کی اوسیدل دا یو باب بی ہو کہ مصدر بدل شی مانا و بدلی دغه بدا یبدو دی که مصدر بدوان راشی ظاہر دل او که مصدر بداوتا راشی بیا باندی طرف تطلل یا بانڈا کی اوسیدل سیاق و سباق دا بگوره چه آیا دا بدون ندی که دا بداوتن ندی اب دا یبدی ابدان ظاہرول دلتا خاصیت تبار افعال تعدیت شو ناجزیه ناجزین تصد ناجز دا ناجز دا رستنے خواف کی انسان تخلیقی وی دا صنایا رباعیات انیاب زواحق تواحن حوابل دا نواجز دا انسان تخلیقی غالبا زدیش غافولی دا شفارس برا شفارس کتا اتا یو طرف تا اتا بل طرف تا نو دا نواجن دا دغر وستنی غافل چی دا دیر روز تراشی چی دا دیر شلو کالا سرائی چی بی انسان شلو دیر سکالی روزی براشی چی نو دا نواجن ندغا یندل ندغل پریکول دیتا ذکر نواجن وی چی دیتا شیپری کی گنا راگل جیسی دا تصنیف پا مانا دا جمع کی دا آیا پخپل مانا کی والا ناجزه که دا ضمیر دا دی شرط دی لهم بخواب طالبان و عبدالرسول وی دا دا نحو بہترین کتاب دی دی نحو امیر مجموعان و امیر که دا موجود دی او دا دی دیر بہترین شرح دی عبدالرسول خوص طالبان خدا خبر لوی فایتی دا دی لام دا پارا دا لامی جاگر پارا قیده دا میں شود مقصور باہر مظہر اللہ مستغاث میں شود مفتوح باہر مظہر اللہ بیان دا قیده کرتے دا کہ دا لامی جاگر سے دے دا ہر اسم ظاہر سر مقصور وی
المال لزيد أجي المال لزيد الجل للفرس الحمد لله لا سؤال مستغاثنا يا لزيد قلت مفتوح او دا لام دا ار ضمیر سره مفتوح دی سوا دا یانا دا یا سره مفتوح لکا لہو لنا لی سره مفتوح شو میں شود مکسور باہر مظہر اللہ مستغاث میں شود مفتوح باہر مضمری اللہ بیان هم دا جمل هو لا قالوا إليه زرافة ووحدانا قالوا طار يطير طيرا وطيرورة الجدل الوتل طار يطير يو طار يطور دي تعجب في بابيش إذا مانا للذيكي دل هذا طار يطير الوتل لدي معنى حقيقة لدي معنى حقيقة الوتل دي او معنى مجازی ہے غلیدل تیسلل اگر پختو کے خالق ہوئی بلکہ سہلو دی کہا اول کہنا یعنی تیز دی مدد تیسلو دا وجنا علو دی کم جانا گیا ہوئی صار ثم صار مركز الأولي قال تشوش بيت الوجه مريض تنرى بيت الوجه غزيك خنون لا بيدري आहो पंजी और के लगवा के तो अरे का शेष कर नहीं आप अकेले और का हाँ بدل الكوبا ولا كنا على كاشيش كذي أو كذا هذا ولا كذا فهذا ولا كبخلا كيف سبب كذا أصلا أردت تدري لا ولا كذا سبب ثلاثة ووحدانا طار يطير الوتل ده منا حقيقي ده او منا مجازي تيسلل دلتا پذے مانا دے اس غلیدل پختو کے منگدہ سے وائیو کے پلان کے مارغے دے علو دی یعنی تیز دی دا مانا الیہی دا الہ دا سے لفظ دے الہ کلام نروس تو الف دے او دا الف پیالی کلیشی دا الف کلی دا پیالی کلیشی اوسو دا الات دی سرکل ضمیر یو لیشی
بیا به د الف په یا بدلیږي. الیه دا یا کوم دی راله دا یا د الف نه بدل لاله دا د رسم الخط مسله ده. الیه الیک الیا دا الیه دا ضمیر راځي شرط دی او دا یا دا بدل دا الف نه راغلی ده. ظرافات و وحدانا ظرافات جمع د ظرافتون دا ظرافت جماعت توائی ظرافتن جماعت ظرافه یظرف ظارفا و ظریفا نزدې کېدل. وحدان جمع د واحدون دا لکه صحبان جمع د صاحبون ركبان جمع د راكبون. واحد وحد يوحد وحد يحد وحدا ووحدة وحدة يوكيدل. رضا كرما او ضربت وغربي وحد يوحد وحد يحد عجيب وحدا وحدة وحدة وحادة وحودة يوكيدل. قوم دا خبر دا مبتدا محذوف دے. خبر دا مبتدا دو قسم دے جائز او واجب. واجب پر رسول ضروری قرار دے او جائز کثیر. هم قوم بیان دو شجاعت دا بنو مازن کی کہ بنو مازن دا سے قوم دے. هم قوم دا یو قوم دے. اذا الشر ابدا ناجزیه لهم اذا الشر ابدا ناجزیه لهم دا ابداء الشر النواجل دا مکل دا پار دا سخوالی دا دا امر کہ دا امر سخشی جنگ سخشی. هم قوم الى الشر کلچ جنگ ابدا ناجزه کارکی دار اخپلی لهم دویتا تاہو لبنی مانا دا او مراد دا قوم الى اشتد الحرب دا مطلب مصری مطلب دا زمانگا شیخ دا اللہ غریق رحمت صلاحی منگا بیوی چو وضع دا عبارت چو وضعی او وضع دا مانا بلا وضعی دا سے چل رہے منگا رکھا کہ دی مانا دا قوم اذا اشتد الحرب دا مانا دا یا قوم نے چکالا سخت جن بجزای دارا قارو الیہم الذی دا قوم الیہ آغی جنتا الذی یعنی زغلی دوی آغی جنتا ظرافات و وحدانا پدی حال کی چر ڈری او زوان بزوان لئی چه جنگ لذی دوا دری سرور پیزو جمع روان بی سکزان لمنڈ وخیم چه شب زان اورا شوائے. دا بیان کمال شجاعت دو بنو مازن لئی. لا يسألون أخاهم حين يندبهم في النائبات على ما قال برهانا. لا سوق اسم الذي لا زائدة لا أقسم بيوم القيامة لا زائدة دائم لا ناهية أو دائم لا نافية بدري اسم الذي دا لا نافية لا نافية و ناهية دی معنی فرق اختارا دے. وہ فرق دارے چھ لا نافیہ پر لفظ کے عمل لکی پر معنی کی گئی او لا ناہیہ پر لفظ معنی دوار کے عمل کی. یسألونا سأل یسألو سؤالا و سوالا سأل یسألو سؤالا و سوالا ہم دا پوہ ہوئے دو معنی دی تپوس کول او غختل. دو معنی دی تپوس کول او غختل او دا سأل يسألو متعدد المفعولين راضی متعدد المفعولين فعل متعدد المفعولين دو قسم دی. یو دا قسم دی چی مفعول ثانی پا اصل کی خبر ویدا واللہ اور دویم قسم دا دی چی مفعول ثانی پا اصل کی خبر داوللہ کہ مفعول ثانی پا اصل کی خبر ویداولنا فجافر قلوب علمت زائدا قائما
دا علمتو فعل فاعل زیدن دا مفعول اول قائما مفعول ثانی دا فعل متعدی دو مفعول تدے خدا دا سی مفعولین دی کہ دا پا اصل کی دا دویم خبر دا اول لدے دا دی علمتو زیدن قائما لا علمتو لرکائی نسو باقی زیدن قائما شکرا دا مفعول ثانی پا اصل کی خبر دا اول نشکرا زید مبتدا قائم خبر شکرا اور دویم قسم دارے کہ دا مفعول ثانی پا اصل کی خبر دا اول نلی لکا اعطیت زیدن درہمن اعطیت زیدن درہمن اس دا اعطیت فعل فاعل زیدن مفعول اول درہمن مفعول ثانی شو تدین اعطیت لوی کہ زید درہمن دانی شوئے دے زید درہمن نہ شوئے دے نو مفعول ثانی فا اصل کی خبر داول نہ لے دا سعریس ارو متعدی المفعولین دے کہ مفعول ثانی فا اصل کی خبر داول نہ لے سألت اللہ حاجتی سألت اللہ حاجتی او وقت ما اللہ نے حاجت خفل او دل سألتو لرگا اللہ حاجتی باوری جو ایرکا تو دا سأریس ارو متعدی المفعولین راجی او دو معنی یہ دی کہ کلا متعدی مفعولین تا بالذات وی نو التکی پا معنی دو غفتلو سروی سألت اللہ حاجتی او وقت ما اللہ نا حاجت خپل اچھا کلا پا معنی دو تپوس کولو سروی جاب دویم مفعول تا متعدی پا عن سروی لا يسأل عما يفعل وهم يسألون لا يسأل عما يفعل وهم يسألون يسأله من في السماوات والأرض دی ایدی کریمتی استانا انسان تپوس کی کہ لا يسأل عما يفعل ذرا تپوس شی کولے او بلدے کی يسأله من في السماوات والأرض دا قربہ تپوس کی دا مانا ہو غلط ہے تب ویتی دتی دو معنی سارا يسألو لا يسألو کے معنی تپوس کو لی او يسأله من في السماوات والأرض الد کے معنی غفل لی يسأله من في السماوات والأرض هو مفعول اول شو من في السماوات والأرض ولا فاعل شو او مفعول ثانی دا محذوف دے برای تعمیم دا ارچ اقبل حاجت تے او مفعول ثانی اللہ ذکر لکھو لکہ جدا ار انسان اقبل حاجت تے یو بتنا خلق والی بل بتنا بچے والی بل بتنا مال والی بل بتنا علم والی بل بتنا کمرہ والی سال اقبل حاجت تے تاہا اللہ ذکر لکھو کہ اقبل حاجت مطالبہ دمانا کی دلت کے پمانا دو غختل سارا دے لا يسألون کے اللہ ضمیر شو راجی دغا بنو مازن تشو اخاهم دے مفعول اول شو برہانا دے شیر پاخر کی برہانا دے مفعول ثانی شو لا يسألون اخاهم اخن دا اسماء محذوفة الاعداد ندے اسماء محذوفة الاعداد کہ دا اواخر یہ حذف کری شوی دی اصل کی اخاون دے اغواو خلاف القیاس حذف کری شوی دی اخون پاتے شو دی جمع اخوة اخوان انما المؤمنون اخوة ان المبذرين كانوا اخوان الشياطين دوار جب قرآن کی رائی دی او اخا یأکو اخوة رور نول اخا یأکو اخوة رور نول اخا زید عامران اتخذه اخان زید عمر لان لرور کدلا لمارو اخون ملگی تموائی حين يندبهم حين دا ظرف دے جمع احیان راجی یو حیل دے اگا مصدر دے حان یحین حینا حراکی دل رادورا
صابرة दाना तो उधर क्या लगा